أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دیت طالبان سورۃ انبیاء وی او د انبیاء صلوات الله علیهم دغه قصې پکې دي. څومره رکوګان لري او څومره ایتونه لري تیاری لیکلی دي. بسم الله الرحمن الرحیم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. اقترب للناس نزديس خلق دي پارا حسابهم حساب جزاد دوي وهم في غفلة معرضون. دوي پا غفلت کی دي اعراس کون کی دي لإيماننا. طالبانو امام قرطبی لیکلی دی یو صحابی وای هغه دی صحابی خطی کولی بنای کوله کور کی څه شی جوړول. نو صحابه و بدا عادتو یو را صحابی راغی پختنه وکړله د نبی صلی الله د یو بل صحابی نوی څه چل ده وای نوی قرآن نازل سوی وای څه شی دی پکې دا سورت ورته ویلې. نو هغه خټې کولې خپل لاسونه یې څنډ وهل وای بس نوره بنا نه کوم په ما دې قسم وي چې قیامت دومره نږدې ده دومره جای لرم چې په نامې پکې اوسي نور بنا ته څه ضرورت ده بنا نه تیر سو وای بنا نه کوم بنا ته مې ضرورت نسته ده. اقترب للناس حسابهم. اقترب نږدې سو خلکو ته حساب و جزا د دوی. وهم في غفلة معرضون. او خلق په غفلت کې دي عراس کوون کې دي لإيماننا. وما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث. ما يأتيهم نرازي دويتا من ذكر يو نصيحة لترف دربنا محدث نوي. إلا استمعوه مگر دوی وگرت نسي پدسی حال کی و دوی اوری پدسی حال کی و هم یلعبون. چه دوی مستگانی کوی لوبی کوی. لاهیتا قلوبهم. لاهیتا پدسی حال کی چه مشغولوی زلون دی دوی. نو طالبانو امام رازی تفسیر کبیر کی لکلی دی معتزله دی آیات نے استدلال کی چه قرآن حادث دا. نو بیام اغه ورته جوابونه کوي د اهل سنت والجماعت د اهل سنتو د طرف نه ورته جواب کوي. یو جواب دار طالبانو قرآن کلامی نفسی چې دا قدیم ده او دا ما بین الدفتین د الفاظ چې دي دا بیا حدیث دي. ما یأتیهم من ذکر من ربهم محدث. محدث یعنی معنا دغه الفاظ چې دوی ته راځي دا نوی نوی دي. دینا مراد اگه کلامی نفسی نده چه آقا قدیم ده. امام رازی خبر رو تدی رو گده کده. و اصر النجوا او پتوی دوی اگه پتی خبری. الذین اگه کسان ظلمو چی ظلمی کده. سوائی حل هذا الا بشر نده ده ده محمد صلی الله علیه و سلم. إلا بشر مثلكم. دا یو بشر دا فمثل دی تاسی. افتأتون السحر تاسی ورتک وی سحر تا وانتم تبصرون. تاسی خویوی نئی چی دا جادو سحر دا. نبی علیہ السلام تا بے ساحر ویلی. نبی علیہ السلام با کمی خبری چی خلکو تک ویلی نو غیت بے سحر ویلی. نو دی با ویلی حل هادا إلا بشر دا کم نبی چې دعوت نبوت کړی ده دا خو بشر ده د تاسې په شان. نو تاسې ساحر ته ورځئ او وینیم چې د ده کار سحر او جادو ده. دا طالبانو هر وخت کې د هر باطل دا عادت وي کله چې میدان تیر نه وګټې بیا داسې مزخرف دلایل وایي چې اتی عقل نه مني. داسې دلایل وایي چې هغه بیخي دلایل وینه داسې دلایل بیا وایي الله پاکې شرموي. نن معاصره دنیا کې طالبانو د دنیا لوی نظامونه چې په ګونډو سي بیا په بل چا وراړوي او نسبت بل چا ته کوي. دوی سره چې ټوله دنیا راغلې ولاړوي
هغه ایج او خپل تر بیا په پر باندې بدلوي. نو طالبانو دا د هر وخت د باطلو عادت ده. د رسول علیه السلام حق خبرې، د رسول علیه السلام حق ویناوې، هغه طالبانو دوی بیا په دې پټولې چې دا سحر او جادو ده. قل ارتوا یا ربی یعلم القول، رب دی ما چې دا علم لري په قول باندې، فی السماء په اسمان کې، والارض په مځکه کې، وهو السميع العليم، الله سميع دا، الله عليم دا، الله اوریدونکی هم دا، الله عالمم دا، په ارچشي باندې علم لري، د انسانانو په ټولو احوالو باندې علم لري. بل قالو بلکې دغه کفار وایي، اضغاث احلام، دا ګډوډ د خوبونو دي، دا قرآن ګډوډ خوبونه دي. بیا وایي بل افتراه، بلکې دی د ځانه جوړ کړی. بیا وایي بل هو شاعر، نه دی شاعر دا، دوی په خپله یوه خبر نه دي. کله وایي ګډوډ خوبونه دي، کله وایي له ځانه یې جوړ کړی، کله وایي رسول علیه السلام شاعر دا. فلیأتنا بآیة، را دی وړي مونږ ته یو آیت، کما ارسل الاولون، د کافران وایي فلیأتنا، را دی وړي مونږ ته بآیة، یو معجزه، کما ارسل الاولون، لکه چې پیرا لیږل سوي ول پخواني انبیاو، پخواني انبیاو چې ځان سره معجزې راوړي. نو دوی نبی علیہ السلام دې یو معجزه راوړي. څومره معجزې طالبانو رسول الله راوړلې، کله ایمان راوړ. ابو جهل ته د رسول الله په لاس کې تیګو شاهدي ویلې، کله ابو جهل ایمان راوړ. د مکې مشرکانو ته لویه معجزه شق القمر، چې قرآن پې نازل شو، از السماء او څورته وي احادیثو کې تقریبا حد تواتر ته ورسېده، کله ایمان پې باندې راوړ. دا هسې مازې تنګول کوي، دلایل راوړه ورته، چې دلیل ورته راوړې بیا در سره نه مني. بل قالوا ادغاث احلام بل افتراه بل هو شاعر فلیأتنا بآیة کما ارسل الاولون. ما آمنت قبلهم من قرية، ما آمنت، ایمان ندر وڑی الله وی مخکل دوین، من قرية، یو اهل دی کلیو، اهلکناها چی من هلاک کړی دی، افهم یؤمنون، آیا دوی ایمان راوڑی نا. یعنی دا اللہ عادت بداو چی چا با معجزه و غختل اور ترابه وڑو، ایمان بیران اول پی اللہ پاک با عذاب پی باندی راوسته. وما ارسلنا قبلك، مونږ نه دی را لیږلي مخکې له تانه، الا رجالا، اغم سړي ول، نوحي، مونږ به وحي کو ورته، الیهم دوی ته، فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون، پوښتنه وکړه له اهل ذکر نه، هغه څوک چې پوهان دي، ان کنتم لا تعلمون، که تاسې نه پوهېدلی، بې د علماو نه پوښتنه وکوئ. نو دا تقلید سو طالبانو، بعضې خلک تقلید نه مني. نو طالبانو تقلید دې پاره دا آیات، فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. نو اوس دنیا کې طالبانو هر څوک چې د دې مدعیان دي چې وایي مونږ تقلید نه منو، تقلید شرک ده، د دې پلار هم د تقلید نه نسی وتلی، بیرته دوی هم مقلدین دي. صرف دومره کوي مونږ ته وایي د اسلافو مه کوئ، د متاخرینو وکوئ. بیا هم طالبانو څوک د عبدالوهاب نجدی دي، څوک د علامه ابن تیمیه دي، او څوک د علامه ابن القیم دي، او څوک په متأخره زمانه کې د بل چا مقلدین دي. د چا پلار هم د تقلید نه نسی وتلی، خامخا به تقلید کوي. طالبانو امام قرطبی دلته لیکلی، یو سړی چې پستر ګړوند وي، اچه تقلید ونه کی، داړون سړی چې تقلید ونه کی طالبانو هدف ته رسیږي. تقلید معنا یو ړون سړی ده، د یو چیرته ځي، داړون سړی چې د چا تقلید ونه کی لاره پیدا کوي سي نه. نو تقلید بغیر د اعمان، نو دغه هغه څوک چې علم نه لري
اغم دسی دی لکه عما وړانده غوندي نو نو چرانده سول خامخا به د یو عالم تقلید کوي، د یو عالم نه به پښتنه کوي، د یو عالم قول به نقل کوي، د یو عالم خبرې پسې به اقتدا کوي، دی کله اجتهاد کولی سي په یو مسئله باندې. نو ځکه علما وایي چې تقلید چې ده ستا ده په اسلام کې. او بیا تقلید خو خپلې مرتبې هم لري، طالبانو کله داسې تقلید هم نه چې بیخي تر حد نه خواته ور واوړې، بیخي زه تی به چیچۍ لیکلي هغه خیر ده، کم چې حق وله په تقلید کې هغه به یې سړی ومني. اوس طالبانو مونږ باندې بعضې وخت اعتراض کیږي چې تاسې هم وچ مقلدین یې، وچ مقلدین نه یو طالبانو. د مونږ د احنافو په مذهب کې مونږ خالص د امام ابو حنیفه مقلدین نه یو. د امام ابو حنیفه رحمه الله او د صاحبینو په مذهب کې چې کم اختلاف ده، په دوه ثلثینو کې طالبانو د امام ابو حنیفه، یعنی ټولې مسائل چې د امام ابو حنیفه او د صاحبینو کې دوه ثلثین اختلاف ده پکې، یعنی درې برخې چې کې دوه برخو کې صاحبین اختلاف کوي له امام صاحب سره، په یو کې ورسره اتفاق کوي. هم په ډیرو معاملاتو کې طالبانو فتوا د صاحبینو وي، که چا هدایي ویلي وي اخرینۍ هدایې، څومره مسائل چې راځي هلته د صاحبینو په مذهب فتوا وي. نو که موږ وچ مقلدین وای طالبانو د حق طرفداران نه وای، بیا مو د امام په مذهب ولې فتوا نه کوله چې د صاحبینو په مذهب مو دومره ډیرو مسائلو کې فتوا کړی او موږ حق پسې ګرځو. نو دې ټکي ته مو فکر وي طالبانو. وما ارسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليه فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أم يوا خبر بيا بلست طالبانو أغا دادت إمام شوكاني پا تقليد پرد كي كتاب جوڑ کرده. نو وي چاتر نا پختنا وکرلا چي سيد تقليد ناروا بلي، خوزا سان پختنا در نکوم. دغا زیاد ابن انعم الافریقی ضعیف الحدیث تک قوی ده، یو څه خو بوای کنه یا بوای ضعیف ده، چا ویلی چې ضعیف ده فلان ویلی دی، بیا تقلید سو کنه، بیخی پریک ده تقلید ناروا. رازه یو محاکمه وکو ده جرح و تعدیل علم کې، سړی چې تقلید ونه کی بغیر ده تقلید نلاره نسی پیدا کولی. دا طالبانو جرح و تعدیل کې مثلا یحیی ابن المعین، علی ابن المدینی، امام احمد ابن حنبل، دا دغو اقوالو بمنی پکی، یا با دا ذهبی قول منی او یا با دا داری قطنی منی او یا با دا فلان منی. طالبانو نصف دا میلیون معنا 1500 کسان رجال حاملین دا حدیثو دی، 1500 کسان حاملین دا حدیثو دا رسول الله دی چې دا حدیثو پا سندونو کی رازی و بخاری و ابن عساکر و مثلا په سید ابن خزیمه و طبرانی و فلان و فلان کې دا کم رجال چې راځي 1500 کسان دي. دا 1500 کسانو په اړه چې پښتنه کوي، یا به د ابن معین نه کوي، د یحیی ابن المعین نه، یا د علی ابن المدینی نه، یا د امام احمد ابن حنبل نه، یا د داری قطنی نه، یا د ذهبی نه، یا د فلان نه، چې کم ائمه د جرح او د تعدیل دي، دا څنګه سړی ده ضعیف ته؟ چا ویلي ضعیف ته فلان وی؟ نو بیا تقلید څه کنه؟ نو تقلید دور تا شرک وای، پلار دیم دا تقلید نه نسیوت علی. اما طالبانو دا بمنو چې تقلید کم کله منگو تاسی بیخی دا حد نه تیرای کو. یو رز یو خون تقریر کو وی چوک چلی و مذهب نه بل مذهب تزی سوچ کا پرده وی فتاوا هندی کی لیکلی دی، دروغی ویلی طالبانو. انتقال من مذهبین الى مذهبین، چلور مذاهب حق دی، ولی یو مذهب نه سړی بل مذهب تا اوڑی نانا روا دا چلور مذاهبو کی چرته چې تحقیق راغی در تکوم یې. طالبانو باید تاسو د عوامو غوندې تحقیقات ونه کوئ، ذهن مو د عوامو نه وي، تاسو د علماو په مرتبه کې. یو مذهب نه بل مذهب ته څومره تاریخ کې احناف علما وکتلي، څومره شافیان حنفیت ته وکتلي، څومره امام طحاوي طالبانو شافی له حنفیت ته راواوښت که روانه اوښت، څوک یې په کفر فتوا کوي؟ په لویه دوره کې موږ د ده کتاب هم وایي. طالبانو ځان نه به خوندان نه جوړوي. اما صحیح ده، څلور حالت لري، بعضې حالتونو کې سړی ګناګاریږي چې د هوا د پاره ځي. موږ په اصول فقه کتابونو کې آخر کې یو بحث کدو، تلفیق دې ته وایي، د خواهشاتو د پاره چې لیو مذهب نه بل مذهب ته اوړي. جزیل المواهب فی اختلاف المذاهب قد الف هذا الكتاب علامه سیوطی، اصل کې کتاب فی اختلاف امتی رحمتون کې جوړ کړی ده، حدیث څه مرتبه لري. هم بیا دغه مسله باندې ښه تحقیق کړی ده او ډیرو علماو کړی، که چېرته جی راغی درته کوم یې.
وما جعلناهم جسدا وما جعلناهم مونږ نه دي ګرځولي د انبیا دسې جسد لا یأکلون الطعام چې دوی دې نه خوري طعام وما كانوا خالدين وما كانوا نددوا خالدين هميشه وسيدونكي ثم صدقناهم الوعد بيارختي اكرم لدوي سر وعدا دنجات يعني دوي خواي چن بيات يعني بخاني انبيام دس جسد نول چ طعام دي نخور او نه په دنیا کې همیشه ول بلکې طعام هم خوړ او په دنیا کې هم همیشه نه اوسېدل ثم صدقناهم الوعد بیا مو رښتیا کړل دوی سره وعده فانجیناهم بیا مو نجات ورک دوی ته ومن نشاء هغه مو چې خوښه وه واهلکنا المصرفین الله وی مونگ حلاکڑل اغا چوک چی سراف کون کی ول لقد انزلنا الیکم کتابا من نازل کڑی تاسی تا کتاب فیه ذکرکم پا دی کتاب کی دی تاسی ذکر دا افلا تاقلون ولی نپویے گئے چی بیا ایمان راوڑی وکم قصمنا من قریتن دیر د کلیو نه مونږ ډیر مونږ ټوټې ټوټې کړل من قریت د کلیو نه کانت ظالمة کلی ظالمو یعنی اهل ظالمو مجاز ده وانشأنا بعدها قوما آخرین وانشأنا بعدها را پیدا مو کړل پس له دې نه قوما یو بل قوم آخر فلما احسوا بأسنا کله چې وڅک دوی پیدا یې کدی مونږ عذاب اذا هم منها یرکدون نگهان دوی ناڅاپ دوی له دې عذاب تښتېدونکي ول تښتېدل لا ترکدو م تښتېږئ ورجعو وګرځېږئ الی ما اغشتی ته اترفتم فی چې تاسې نعمتونه پکې حاصلول ومساكنكم خپلو مسکنونو کورونو ته لاړ سئ لعلکم تسألون د دې دپاره چې تاسې نه سوال وکړل سي ملایکې پوښتنه درنه وکړي قالو وویلي دوی یا ویلنا ای د مونږ هلاکته را حاضر سا انا کنا ظالمین مونږ خو ظالمانو فما زالت تلك دعواهم همیشه دغه دوی غوښتنه وه دغه دوی غوښتنه وه حتی تر دې فما زالت تلك دعواهم همیشه دغه دوی بلنه وه غوښتنه وه حتی جعلناهم حصیدا خامدین تر دې چې ومو ګرځول حصیدا لو کړل سوی خامدینا یخ پراته یعنی داسې ول لکه غنم چې لو کې پراته وي دویم سړی چې مړ سي یخ سي کنه حرارت د بدن یې ختم سي وما خلقنا السماء والارض الله وی مونږ نه د پیدا کړی اسمانم زکا وما بینهما او هغه چې په ما بین کې د لاعبین عبس مو ندا پیدا کړی لو اردنا کمون اراده وکو ان نتخذ لهوا چیونیسو لهوا اسباب د لهوه لاتخذناه مون بنی ولیو یا لو اردنا ان نتخذ لهوا کمون الله وی کدی من خوکا وی چی مون نیولی وی خدا زان دی پارا لاتخذناه مون بنی ولی و من لدنا دی خپل طرفنا ان کنا فاعلین کمون دا دی کار کون کی وی بل نقذف بالحق على الباطل من ولو په حق باندې باطل ولو فيدمغه بیا مون د باطل لونیکو هلاک کو فاذا هو زاهق
ناگهانا بس دا باطل ختم سی باطل سی لار سی ولکم الویلو تاسو دی پار حلاکت دا ممال غشینا تصفونا چی تاسی اللہ پی موصف کوئی کل اللہ تا خز کل ولد ثابت وئی دا دی وجن اللہ تاسی تا حلاکت در کوئی ولہو من فی السماوات والارد اللہ لرغ شیان دی چی پاسمانو نم زک کی دی ومن عندہو او اغچ دا اللہ سر دی لا یستکبرون عن عبادته خبر نکی دا ملیکی لعبادت اللانا ولا یستحسرون او نستڑکی گی ملائکی لعبادت اللانا طالبانو دا ملیکو عبادت ویده سی دلک دا انسانانو سا غنده سڑی چی سا باسی کل سڑی سڑی کی گی نو ملیکیو تم دا عبادت دا سی دلک دا منگ سا غنده اللہ پاک دا سی پیدا کری یسبحونا تسبیح وای دوی د شپې و النهار د ورځې لا یفترونا دوی نه ستړي کیږي نه ضعیفان کیږي ملائکې ام اتخذوا آلهة ایا دوی نیولی آلهة من الارض لم زکنا وهم ینشرون او دوی چې دي ژوندي کوونکي دي ایا د دوی امیتخذو ایانی ولی دوی آلیهتن خدایان و معبودان من الارد دمزکنا بوتانی جل کری خدایان و هم ینشرونا چی دوی با هم مڑی زوندی کوی نا دوی دا دوی خدایان مڑی نسی زوندی کولی طالبانو امام ذهبی پسیر علام النبلا کلی کلی دی امام زهبی طالبانو د دنیا یو لوی مورخینو نه ده شافی مذهبی عالم تر سوی تر حد نه ډیر لوی عالم تر سوی د علامه ابن تیمیه شاگردم ده خو ابن تیمیه پرات کې یو کتاب جوړ کړی دا غیت د نصیحت ته پاره یو کتاب زهبی ته لګلای ده چې ابن تیمیه تم بیخی د حد نه بعضی مسائلو کې تیر سوی نو و شاگردم د خوغت د نصیحت کتابم جوړ کړی ده او غیر مقلدین چې اوس یا دا ابن تیمیه ډیر محبین چی دی آغا دغه کتاب دفاع کی وینه دا کتاب دنه دا جوړ کړی بل چا جوړ کړی یا د سره واغه سره څه خبرې کوي خو نه صحیح خبرم دادا چې دا کتاب د ذهبی کتاب دا نو الله پاک طالبان ورته تر حد نه ډیر لوی علم ور کړی دا خصوصا په تاریخ کې په اسلامی تاریخ کې په جرح او په تعدیل کې الله پاک د تر حد نه ډیر لوی علم ور کړی نو امام ذهبی سر علام النبلا کی لکی وی دا عمر ابن جموح دا یو صحابیو لشهداو دا وحدنو عمر ابن جموح پا پخبانده گودو دا یو آئی وی مالا ایمان نو را وڑی منگ سمر قمق الخلقو وی منگ سمر سادگان ولو وی دیمای خدایو دا دی خدای بمی پا زافرانو که کل که عطر بمی پیو هل دا تیگی نجور خدایو عمدہ به می کی خود ډیر عزت به می ورک چنن به خدای په منګ باران کوي او دا به کوي واغه به کوي وی نوی زلمیان مجاهدین صحابه پیدا سیول ته پیغه کې یو د زویمو معاذ ابن العمر ابن الجموح قاتل دا بی جهل راغم طالبانو او څنور زوانان صحابه پیدا سیول نو غیبه دې پټ د شپې عملیات کول خلق به ترور اول او خدایان به مړ کول نو دماغ خدای ته اراده کړی وا نو دماغ خدای د شپې وړیو چیرته پکې ناراب کیا چوالیو وی زه چې سهار راجیک سوما چې خدای لټوم لټوم پیدا مې ک پکې ناراب کې پروت وا خدایا دا څومره غټ کافران دي چې دماغ خدای نه حیا نه کوي په تشناب کې چوالای دا مې رواخیست و مې مینځه خدایا دا څومره ظلم در سره سوی بیا مې دا خدای رواخیست اون دامی بیا وومینځه بیا مې په زعفرانو کو بیا مې عطر پیولو بیا مې د خپل خدای کې کود دویمه شپه بیا وړای دا بی پکې ناراب کیا چوالای دا بیا مې راوړ بیا مې وومینځه الله چې چاته هدایت کی مې يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له بیا نن
من نن می ورته له خدایا ز غلط سوایم خدایا تاسو ر تور نسته ده زکه ته چي نسې کوي نن تور په غاړه کې دراچوم هر سړی چې در تراغی چې تی وړلی نو په توره به یو وهې ویده ته می تور په غاړه کې رواچوله توره می رواخیستله غاړه کې می رواچوله د خپل خدای ته نن بیا ظلمی او ارهابین نن بیا راغلل نن بیا مسعیرین د حرب راغلل نن د ابو جندل ملګری بیا راغلل نو بیا یې توره ترنه رواخیستله دا خو غنیمت سو هم نن بیا راوړ په لغتو یو وه بیا یې په کناراب کې واچو نو چې واچو سبا ته عمر بن جموح بیا راغی خدای نسته بیا تشناب کې پروته چې راوی ویسته دم یو څو لغتې ووه وی ته خدای نه یې که ته خدای وای نو ته معبود وای او تا کارونه کولی سولی نو نن خو می تورم در کړله ته چې د خپل ځان نه دفاع نسې کولی نو د بل نه به څنګه دفاع وکې ته دومره بغیرته یې مونږ تا څومره ښه ساتو څومره د عزت دې ساتو چې ته د خپل ځان نه دفاع نسې کولی ته به ما باندې څه شی وکې وی راغلم هغه ارهابیینو ته هغه صحابهو ته چې نه وي ترورونه یې شروع کړي ول هغوی ته مې وویلې چې رسول الله ته مې ورولئ رسول الله ته راوستم او بیا وی رسول صلی الله علیه وسلم ما بیعت مې ورسره وکړه د اسلام ایمان مې پی باندې راوړ بیا الله پاک طالبانو دومره لوی قربانی ترنه واخیسته چې کله د احد جهاد پیښېده نو د ده څلور زمن طالبانو د احد جهاد ته تللي ول او څلور زمن جهاد ته تللي ول دی هم پکې تله دی په پښه ګوډه مو سپین ګیری مو نور زمن یې ورته ویلې ته دهاد ته مه ځه که مونږ بس یو ته کور ته پاتې سه نو دی رسول علیه السلام ته ورغی وی زمن می ماته وی چې ته جهاد ته مه ځه او مونږ به ځو نو زه خامخا ځم ته مې زمن رضا کوي چې هغه هم باید ما پرېږدي بیا دی رسول الله ورته ویلې چې مه ځه ته خو سپین ګیری وی نه خامخا ځم اعرجو په پښه باندې ګډو بیا چې کله جهاد ته راغی هغه شهید دی یو طالبانو چې د عبدالله ابن الحرام سره د جابر ابن عبدالله پلار سره یو قبر کې دفن کړی و بیا دوه نیم کاله او شپږ میاشتې دوه وارې د دوی قبرونه رالوت سول بیا یې وینې د بدن نه څڅېدلې هغه صحابه ول چې ټول د تاریخ علما وایي چې شهیدان نه خرابېږي دغه دوه مثال کې ذکر کوي عبدالله ابن الحرام والد جابر ابن عبدالله او دغه عمر ابن جموح ام اتخذوا آلهة ايان ولدوا خدايان من الارض دمزكنا هم ينشرونا چه دوی رزوندی کوی مڑی نیسی رزوندی کولی زکه دوی دخپل زان دفاع نسی کولی نو دوی ببل چا تا چنگ شیور کی طالبانو دا ملائکو پا عربانی ما تاسی تا مخی و خبر کرده و نو آقا خوزتی تاسی تا بس تا بیای رو رس سڑی چکی چه تکرار رویه هر موضوع چې دنیا کې ان شاء الله ستا عاجز سره په مسله یو کتاب ستا د ملائکو په مسله باندې دنیا کې خه کتاب سیوتی جوړ کړی دا تزیین الارائق نه الحبائق فی اخبار الملائک دا طالبانو دنیا کې تر دې نه خه کتاب بل د ملائکو په اړه باندې ان شاء الله نسته الحبائق فی اخبار الملائک د امام سیوتی کتاب ده چې د ملائکو په اړه جوړ کړی ده او ډېرې مسائل د ملائکو په دې کتاب کې حل دي که چېرته طالبانو بیا د ملائکو ځکه نن دلته د موږ نور تفصیلونه اوږده دي او بیا د جمعې مونځ راځي نو بیا انشاءالله بل چېرته درته کوم خو دومره به درته ووایم طالبانو ښه کتاب ده او ډېر ښه جوابونه کوي حدیثو کتابونو کې راځي وی دومره غټې ملائکې ستا چې افق یې بند کړي دي نیمایي افق یې بند کړی ډېرې غټې غټې ملائکې دي نو علما حدیث کې راځي کله چې چیرته قرآن ویل کیږي هلته ملائکې راکته کیږي نو دا دومره غټې ملائکې چې ښه طالبانو د جومات ته راننوځي خو یوه دانه ایله دلته جایسي دا نورې بیا څنګه راننوځي نو طالبانو د دې جواب سیوتی دې کتاب کې کړی ملائکې نور دي دومره غټ برق راوړه چې دا ټول کلی رڼا کولی سي خو هغه برق دې جومات ته راوړه جهیږي که نه جهیږي دومره بل غټ برق راوړه چې دا نیمایي لس دومره نور برقونه راوړه چې دا کلی رڼا کوي سي هغه هم په دې جومات کې جهیږي یو دې بل مزاحمه کوي بل راوړه او بل راوړه نیمایي کلی او د دې کلي نه دا ټول کابل
دلته راوړ جيږي کنه یو د بل مزاحمه خونه کوي نو ملائکې نور دي چې څومره غټیم وي دلته جيږي ځکه هغه نورانی نور ده یو نورانی مخلوق ده چې امام سیوطی صاحب الحبائق فی اخبار الملائک په دې کتاب کې طالبانو په دې باندې ښه مفصل بحث کړی ده همدغه جواب یې هلته کړی او د ملائکو په اړه باندې بیا ډېر ښه بحث کوي حتی د سیوطی رایه خدا ده هغه وایي چې نبی علیه السلام ملائکو تم رسول ده نبی علیه السلام ملائکو تم رسول ده طالبانو نبی علیه السلام خو انسانانو ته رسول ده او پیریانو ته رسول ده بیا بعض علما وایي چې نه انبیاو تم رسول ده لتؤمنن به التعظیم والمنه لتؤمنن به ولتنصرنه امام سبکی کتاب جوړ کړی التعظیم والمنه لتؤمنن به ولتنصرنه ده انبیاو نبیم ده دا د سبکی رایه ده امام سبکی وایي نبی علیه السلام چې ده دا د انبیاو نبیوم ده د ټول انبیا د ده په دین مکلف دي ځکه قرآن وایي که نبی علیه السلام راغلی تؤمنن به ولتنصرنه د دې آیات نه استدلال کوي امام سبکی د سیوطی رایم په خصائص الکبری کې د امام سبکی رایه ده ملائکو تم را لېږل سوی رسول الله ده سیوطی بیا کتاب جوړ کړی تزیین الارائق فی ارسال النبی الی الملائک نبی علیه السلام د ملائکو نبیوم د دویم مکلفې دي ملائکې نو دام د نبی علیه السلام هغه دي چې ورته وایي مکلفې دي نبی علیه السلام دوی تم را لېږل سوی عبدالوهاب شعرانی خو لږ وړاندې نور هم بیا تللی عبدالوهاب شعرانی وایي وی نبی علیه السلام د ټولو تیګو د بوټو د حیواناتو د دې ټولو نبی ده تنه د انسانانو نبی نه تیګې څومره چې په دنیا کې دي د دې ټولو نبی ده دې طالبانو بیخي ډېر وړاندې تللی ده لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا لو كان كچيري وي فيهما پدمزك واسمانونو كي آلهة وي إلا الله بغير اللهنا لفسدتا نفساد برغليو طالبانو داغه یو هغه د چې دې ته مونږ برهان د تمانع وایو مونږ په شرعقایدو شرعقاید کې دلته یو برهان ذکر کوو چې ورته برهان تمانع وایو نو طالبانو دغه مشهور ده د الله د وحدانیت لپاره دا یو دلیل ده لو کان فیهما خو طالبانو علامه ابن تیمیه او علامه عبدالعز الدمشقی عبدالعز الدمشقی الحنفی شرع عقید الطحاویه کې لیکلي وی دا آیات څه ده دا د هغه لپاره دلیل نسی کېدلی ځکه طالبانو دوه توحید دي یو توحید د ربوبیت ته یو توحید د الوهیت ته توحید د ربوبیت او توحید د خالقیت امر توایی یو توحید د عبودیت او توحید د ربوبیت او د خالقیت د الوهیت او د عبودیت دوه توحید دي طالبانو توحید د ربوبیت دی ته ویل کیږي چې الله ته یو بلې په پیدایښت د دنیا کې دې ته توحید د ربوبیت وی چې الله یو بلې په پیدا کولو د دنیا کې دې ته وی طالبانو توحید د چا توحید د عبودیت دې ته وای او بل تر طالبانو توحید د عبودیت ته توحید د عبودیت دې ته وی چې الله یو شمیرې په عبادت کې د یو الله عبادتو کې د بل عبادتونه کې نو طالبانو ابن تیمیه کا خبر کوي او سرع شرع عقیده طحاویه کې التوی وی دا رسولان چې الله را غلی را لګری خصوصا رسول الله د کم توحید دی پاره د ربوبیت دی پاره که د عبودیت دی پاره د ربوبیت دی پاره نه دی را لګری طالبانو د عبودیت دی پاره را لګری زکا نبی رسول الله خپل قران کې وی ولا ان سالتهم الله وی ولئن سألتهم كتد مكيد مشركان نفختنو كي من خلق السماوات والأرض ليقولن الله دي بوا امزك واسمان الله پیدا کری گوری طالبانو مشرکان د مکی هم دغه ویل چې مزک او اسمان الله پیدا کړي نو توحید د ربوبیت کې اختلاف نشته ټول وایي چې توحید د ربوبیت دنیا چې پیدا کړي او مخلوق پیدا کړي الله پیدا کړي لئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله نو توحید در ربوبیت کې اختلاف نسته چې اختلاف نسته ولی انبیا الله پاک ورته را لیږي نو الله چې را لیږلی دي
اده توحید د عبودیت ته پاره را لګری نو چې توحید د عبودیت ته پاره را ولېګل نو انبیا او را لګل توحید د عبودیت ته پاره دینو دی آیات کې وی بیخی دی ته اشاره دنه چې برهان تمانو کې ځکه برهان قران الله د توحید د عبودیت ته پاره نازل کړه توحید د ربوبیت ته پاره د عبودیت ته پاره نو کدا آیات نت اثبات د برهان تمانو کوي نو برهان تمانو باندې خو اثبات د چا کیږي د ربوبیت او ربوبیت کی خود سوک اختلاف نہ لری اللہ وی قرآن کی لئن سألتهم من خلق السماوات والارض لیقولن اللہ طالبانو کم تحقیق چی ابن تیمیہ و علامہ بلعز کڑی خ تحقیق دا طالبانو خیر دا کبی آئی من منو کئی نمنو تحقیق خوندور تحقیق دا قرآن دا کم توحید دی پارا لگل سوی دا عبودیت کا دا ربوبیت دا عبودیت نو بیا څنګه ته د آیات نه استدلال د ربوبیت ته پاره کوي چې تور ته برهان د تمانوع وایي الله اعلم اتی خو بیا پی پویی کنه لو کان فیهما آلیهتن کچرت وی پمزکو اسمان کی آلیها الا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما یصفود فسبحان الله پاکید الله لرا چه رب دا عرش دا عما یصفون عما لغشن یصفونا چه دوی موسوب کوی الله لا یسألو پختن نکیگی دا اللہ نا عما پا بارد غشی کی افعالو چی کوئی وهم یسألون وهم دوی چی دی یسألون دا دوی نا با پختن کیگی اللہ چی کم کارو نکی دا غین پختن نکیگی او بندگان چی کم کارو نکی دا غین پختن کیگی اس طالبانو مسئلہ دل تدادا افعال دا اللہ تعالی معلل بالاغراض دی او کندی طالبانو یو علت ته یو غرض ده علت دی ته ویل کیږي یو غرض ده یو حکمت ده غرض دی ته ویل کیږي طالبانو غرض چې د هغه فائده دی چا دی پاروي د فاعل دی پاروي او حکمت دی ته وایي چې د هغه فائده مفعول دی پاروي طالبانو چې الله پاک دنیا کې غنم پیدا کړی الله ته فائدہ ده کوم حکمت څوک غرض دی ته حکمت وایي ځکه موږ مفعولان یو الله فاعل ده او که فائدہ چاته وي یو سړی ځان ته خوب کور جوړی او ډیر نرم دلته طالبانو فائدہ چاته وي سړی خپل ځان ته خوب کور جوړی فائدہ بل چاته ده که د خپل فاعل ته ده نو دې ته وایي طالبانو غرض نو فرق بین الغرض او فرق په ما بین د حکمت کې داره د حکمت فائدہ مفعول ته وي او د غرض فائدہ چاته وي اوس مسئله دلته دا ده افعال د الله تعالی معلل بالاغراض دی کنه وایي به چې الله دا کار د څه لپاره اسمان ته الله شین رنګ چیشته ورکړی الله پاک ولی انسان ته دوه سترګې ورکړي الله پاک ولی انسان ته ګوتې ورکړي الله پاک مثلا دا سپوږمۍ چیشته پیدا کړي د دې لپاره غرض لټول څه غرض یې پکې ده نو دغه غرض او حکمت دلته طالبانو خلق تعبیر کوي افعال د الله تعالی معلل بالاغراض دی او که نه دي نو دلته دا شاعره او رایه داده اشعریان وایي افعال د الله تعالی معلل بالاغراض نه دي نه معلل بالاغراض دی او نه معلل بالحکم دی نه به غرض ورته بیانوي او نه به حکمت ورته بیانوي یعنی ټولو داسې نه چې ناروا ده معنا دا ضرور نه ده چې اړ یو ته په حکمت او غرض پیدا کوي بیا دا د شاعره او رایه ده امام فخر الدین رازی اشعری ده د عقیدې په لحاظ باندې اپا تفسیری کبیر کی دریر پار عقلی دیر دلائل ذکر کی اگر عقلی دلائل یہ طالبانو دادی یو لعقلی دلائلو نا دی وائی کچیر توی تاس علتو نو لٹوی نو بیا با علت لرم علت لٹوی بیا با علت لرم علت لٹوی حلو مجرن تسلسل براسی او تسلسل خو طالبانو اباطل لا سنگا مثلا تو آئی اللہ چیشت دا کار دا سکڑای نو تب غیت علت لٹوی غرز با لٹوی نو بیا اغا غرز تبم غرز لٹوی دا غرز اکا چیشت دا
هغه کوم غرض علت هغې ته به هم علت لټوي. حلو مجرن بیا تسلسل راځي. امام رازی وی نو امام رازی وی دا شاعره و رایه داره چې افعال د الله تعالی معلل بالاغراض او معلل بالحکم ندی. او تاسې ته خو طالبانو معلومه ده چې تسلسل باطل ده په سلم کې په برهان تضعیف باندې، په شر المقاصد کې په برهان تطبیق باندې، او په میبزی کې په برهان سلمی باندې. په یاد به موی طالبانو کنه میبزی کې برهان سلمی ورته وی او برهان ده سلم زینې ته وی برهان سلمی داسې او نقشه یې ورکړې په دې تسلسل باطلی. سلم کې په برهان تضعیف باندې او په شر المقاصد کې په برهان تطبیق باندې هلته تسلسل باطلوي. نو تسلسل باطل سو، نو چې تسلسل باطل سو طالبانو نو افعال د الله تعالی معلل بلا ای کته ورته ذکر کی سیدا اما ټولو د پاره خامخا غرض او خامخا حکمت دا شاعره او رایه داده نه دی معلل. دسې نه چې زړه کې مو سوال پیدا سي چې مای بزینه د نقل وکاو برهان سلمی څه مطلب دی د برهان سلمی درته به ووایم طالبانو، ځکه طالبان خو هم ډېر زوی مړي وي. بیا طالبانو برهان سلمی داسې کوي دوی د یو نقطې نه دوه خطونه پرځي، د یو نقطې نه دوه خطه. مثلا دلته یوه نقطه پارت کا خط تر نه پارت، یو خط داسې وباسه یو داسې بیا یې مثلا دغه نقطه فرض کوي د دې نقطې نه یو خط داسې روان کا یو خط داسې روان کا. خدا خط دی چې بوت دلته یو خط بیا له دیجې نه دیجې ته بیایه، بیا چې دا وړاندې لاړه بیا یو خط له هغې نه غجې ته بوزه، بیا یې همداسې بیایا دا هم غیر متناهي بیایا، خو چې څومره مزل دوی کو بیا له غجې نه یو خط هلته بیایا همداسې ځا. زه اوس تا نه پوښتنه کوم دا دواړه غیر متناهي لاړل، دا چې غیر متناهي لاړل خو اوس تا نه زه پوښتنه کوم هغه دوه خطونه چې په مابین د دې دواړو کې دي متناهي دي که غیر متناهي؟ متناهي دي، ځکه متناهي غته وایي چې هغه تقف عند حدین دي. نو د دې په مابین کې چې کوم خط ته هغه التم حد لري دا التم حد لري تقف عند حد نه نو چې حد پیدا کړ نو چې دا متناهي سو نو هغه دوه خطونه چې موږ هغه چې غیر متناهي تا پرس کړی چې غیر متناهي تلو تر غیر متناهي پورې بیا درنه پوښتنه کوم په مابین کې کوم خط چې تللی متناهي ده که غیر متناهي؟ که وایې چې غیر متناهي ده لیونتوب دی ده، او که وایې متناهي ده نو بیا درته وایمه چې دا متناهي سو نو موقوف تر متناهي پورې متناهي یا بله متناهي سو بس تسلسل باطل سو طالبانو. او برهان تضعیف، برهان تضعیف سلم کې ده، سلم کې برهان تضعیف دی ته وایي یو شروع کا له دې نه دوه خطونه شروع کا دوه حسابه شروع کا یو له دوه نه شروع کا یو له یو نه شروع کا ځان ځا پسې حلو مجرن یو شروع کا طالبانو له یو نه ځان ځا زه تر میلیونونو غیر میلیونونو هم داسې زه تر غیر متناهي پورې بل حساب شروع کا له دوه نه دا دوه نه چې شروع کې دم تر غیر متناهي بوزه. زه اوس تا نه پوښتنه کوم دغه حساب چې له دوه نه شروع ده دا غټ ده که هغه حساب چې له هغه نه شروع ده څه ورته وایي د دوه نه شروع ده هغه غټ ده کم یو غټ ده؟ که وایې چې دواړه غیر که وایې چې دا دوه نه شروع ده دا وړکۍ ده یو نه چې شروع ده نو کوم شی چې طالبانو په نسبت سره بل ته وړکۍ دا متناهي که غیر متناهي؟ من خو پرس کړي ول غیر متناهي، خو اوس پوښتنه درنه کوم که دا یو لا بل نه غټ شي په د یو باندې خو متناهي سو نو چې متناهي سو نو تسلسل باطل سو طالبانو دې ته برهان تضعیف وي. بیا همدغه طالبانو برهان تطبیق عین برهان تضعیف ته دوی په حسابونو کې راوړی غي په جملو کې راوړي شر مقاصد و شر المقاصد کې تبتزانی. او د ماتوریدیانو رایه داده ماتوریدیان وي او معتزله وي او علام ابن القیم وایي وی افعال دی الله تعالی معلل بالاغراض او معلل بالحکم دی حکمت به ورته ذکر کوي لا یسأل عما یفعل وهم یسألون دا طالبانو دا غرایت دا دی دی څه ورته وایي د ماتوریدیانو تبتزانی شر المقاصد کې لیکلي او د معتزله و رای شهاب الدین آلوسی روح المعانی کې هم لیکلي دي د دوی رایه دا ده ماتوریدیانو افعال دی الله تعالی معلل بالاغراض او معلل بالحکم دی او افعال دی الله تعالی. نو اوس طالبانو علامه ابن القیم هم بیا طالبانو موږ ماتوریدی او سره ده علامه ابن القیم یو کتاب جوړ کړی شفاء العلیل ډېر ښه کتاب ده په دې کتاب کې دی دلایل د دې لپاره راوړي چې افعال دی الله تعالی معلل بالاغراض دی په دې باندې تحقیق کوي علامه ابن القیم.
طالبانو دیمن د فقه حنفی یاد چلور مذاهب و احکام څه غرضونه دی پکې په دنیا کې ښه کتاب چې چا په مسئله جوړ کړی احمد علی الجرجاوی حکمت التشریع و فلسفته یعنی الله په احکامو کې مثلا طالبانو کې یو مثال راوړي ډیر بحث د پکې ښه کتاب دنیا کې دا راکه طالبانو پیدا یې کوي یعنی د یو شي حکمت اوس مثلا استمنابلیت په اسلام کې روا ده که ناروا دې ته طالبانو جلد العمیر هم وایي و استمنابلیت اسلام کې څنګه ده حرامه ده که روا ده که ناروا اسلام کې دا ناروا ده څه حکمت ده پکې چې ناروا ده دا حکمت چې شی ده پکې حکمت پکې ده طالبانو علما وایي چې څوک استمنابلیت وکړي یو وارې لکه دولس وارې چې د خپلې ښځې سره جمع کړي وي دومره سړي ته تاوان کوي یو سړی به نر به کم یې وي چې سړی دولس وارې خپلې ښځې سره جمع وکړي نیسي کولی نو دا یو وار استمنابلیت سړي صحت ته دومره تاوان کوي نو سړی ډیر کرته په عصابي مرضونو باندې اخته کوي نو طالبانو الحذر ثم الحذر اتقو منه نو دا طالبانو ډیر زیات مضر د انسان صحت لپاره اکثر عصابي مرضونه او د معدې تکلیف طالبانو ټول د دې نه پیدا کیږي ځوانان اکثره د معدې په تکلیف اخته وي او اعصابو کې ګډوبډ وي نو ټول طالبانو دغې علت ده ځکه دا معامله کول د سړي معدې ته ډیر تاوان کوي که خپلې ښځې سره هم کوي ډیر د معدې باندې بوج راولي معده بیا سم هضم نه کوي نو دا اوس حکمت څو که نه دغسې دې کتاب کې د الله د حکمونو دپاره حکمتونه ذکر کوي حکمت التشریع و فلسفته احمد علی الجرجاوی نو یو ورځ طالبانو یو غیر مقلد سره روانو نو ما ورنه پوښتنه وکړه میلدار څه دپاره وایي مولانا صاحب محترمه وایي پیژندلی مې نه وایي مولانا صاحب محترمه د دې دپاره وایي د الله دین چې ده داسې زر زر غږېده وایي د الله دین چې ده نو دې دپاره حکمتونه سړی وایي نه ذکر کوي د الله په دین کې حکمتونه نه وي ما ورته ویلې دی خو وهابي و ابن القیم و ابن تیمیه ته ډېر احترام درلود ما ورته ویلې محترمه علامه ابن القیم کتاب شفاء العلیل دې کتلی یو دم داسې چک غوندې سوچ چې دی څنګه ابن القیم پیژني ما ورته ویلې د ابن القیم شفاء العلیل دې کتلی وایي واو ډېر ښه کتاب ده ما ویل ته خو ما لږ خبرې ته پرېږدم ویل سل دلایل د دې دپاره وایي چې افعال د اللهتعالی معلل بالاغراض بالحکم دي ته ولې وایې چې حکمتونه سړی د الله په دین کې نه لټي الله چې کوم شیان پیدا کړي حکمتونه نشته ما ورته ویلې ته خو بیا نو اشعري سولې تاسې خو د اشاعرو سره ډېره ورانه سوله تاسې دا د ابن القیم رایه درته یادوم ابن القیم داسې وایي مال ابن القیم رایه دا دې وي شفاء العلیل کې نو طالبانو یې لا پوه سو چې دا خو مولا ده نو بیا یې طالبانو داسې ډېر مجلس را سره ونه کړ داسې په څنګ رانه تلې ځکه ما خولۍ پې سر کړې وه د ویرې چې دا به م کېدی سي کوم طالب معرب به وي نو چې مې ورته ویلې سل دلایل هلته ذکر کړي دي ابن القیم د دې پاره چې افعال د اللهتعالی معلل بالاغراض او معلل بالحکم دي ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل لآیات طالبانو د غرضو د حکمت لپاره ده کنه چې شته الله پاک پیدا کړي دي طالبانو افعال د اللهتعالی قاریانو الله قرآن کې څه وایي کنه وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين مولي سيب وايا تفهم حافظك أنا مولي سيب مولي سيب تاتوا يا ملغمان مولي سيب وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين كم بل قاري سيب نه دا نه درته ښیم والذي وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين خلدينا محكي وي ودريقة وي مولي سيف وي بيا ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله ګوره د غرض دپاره څو که نه یعنې دا الله دا د زانی او د زانیې حد کول د څه دپاره دي نکالن که نه چې دا عبرت سي حکمت څو طالبانو که نه ډېر داسې دلایل شته چې افعال د اللهتعالی معلل بالاغراض او معلل بالحکم دي خو طالبانو ما نه چې څوک پوښتنې کوي زه بیا اشعري کېږم
اگر چې د موږ د ماتوریدیانو مذهب دا نه چې افعال د الله تعالی معلل بالاغراض او معلل بالحکم نه دي. زه اسانه ورته وایم میل افعال د الله تعالی معلل بالاغراض او معلل بالحکم نه دي، ځکه د عوامو نه د ځان د خلاصولو په خاطر باندې یا د شاعرو مذهب صحیح ده. کله کله سړی نه پوښتنه وکړي نو دې کې څه حکمت ده، نو اوس سړی ته څه معلومي چې څه حکمت ده؟ زه اسانه ورته وایم که حکمت پسې ګرځې نو الله پاک سړی چې قازوراتو ته لاړ شي قضای حاجت ته بولي د کوم جینوزي استنجا سنت ته مولانا کفار سنت ده. مخ مینځل واجب فرض ده او دا دلته پټ ته په کتابم رالوڅوي مینځې به دینو چی کړی دي وزي د کوم جینودي چی کړی دي. نو اسانه خبر ده فعال د الله تعالی معلل بالاغراض او معلل بالحکم نه دي. په دې سړی لږ تر خلاصي کني طالبانو بیا سړی په تنګوي کني پوهیږو چې د ماتوریدي او مذهب کم یو دی. الله اسمان رنگ چیشته شین پیدا کړی کسوری ولې نه پیدا کړو تورې ولې نه پیدا کړو دوه سترګې انسان ته ولې ورکړي ولې درې نه دي ورکړي؟ نو داسې سړي سره به اوس څه وایې؟ نو خو ورته وایې چې افعال د الله تعالی معلل بالاغراض نه دي، استنجا ولې سنت ته او مخ مینځل ولې فرض دي؟ که نه وي وهم دې چېرته ډبا دې د کوم چې نه وځي. ام اتخذوا من دونه آیا نیولې دي دوی بغیر د الله نه آلهتن خدایانی نیولی دی؟ قل هاتو برهانکم راوڑی برهانکم دلیل مو. دلته روح المانی طالبانو بحث کوي د ابن القیم نه دم نقل کړی د ابن القیم کتاب د ما سره سته. علامه ابن القیم بیا غلی کلی د ویداد اهل سنت والجماعت نه یو عالم ده. امام روح المانی وی وی ابن القیم د اهل سنت والجماعت یو عالم ده. بیزتی شروع سوی در روح المانی دا غنم دا سی معلومی گی چه ابن القیم و دا ماتوریدی و خبر ارتا خوان ورکی. ام اتخذو من دونه آلهتن قل هاتو برهانکم راوڑی برهانکم دلیل مراوڑی چه تاسی بغیر دلانکم بل شریکنی ولی دعوی کوی نو دلیل مراوڑی دلیل منستدا. هذا ذکر من معی دا قرآن بیان ده ده غچا دی پار چل ما سر ده و ذکر من قبلی او دا ذکر ده غچا ده چی مخ کل ما نو بل اکثرهم